إله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، تدرسونو أو تبينونو دا يو نوي سلسلة ومباركة سلسلة دا الله بتوفيق سر شروكو چبائي كبا دا جنت أو دا جنتيانو أوصاف بيانيه. دا دير وخنا زما دي طرف ته توجه وا چې دې ملګرو ته د جنت او د جنتیانو اوصاف بیان کو. بعض ملګرو هم د دې خبرې اصرار کو چې دا دې بیان شي. وجه دا ده چې دا د مسلمان شان دی چې دې د جنت تذکره اوري، نو د هغې سره خوشحالیږي او د هغې سره جذبه ډیریږي. بله وجه دا ده چې موږ د جهنم تذکره تفصیلا کړې ده، د آخرت احوال، د قبر سختي، دا ټولې بیان شوې دي ځای په ځای. او مسلمان به ژوند تېری د امید او د یری په منځ کې، نو د الله نه یریږو، د دغه عذابونو نه یریږو، او د الله د جنت امید هم ساتو. نو چې د هغې په مقابل کې هغه جنت هم معلوم کړو چې هغه څه دی او څه پکې دي او د چا دپاره دی. بله دا چې جنت اوصاف موږ واورو، نو زموږ جذبه به ډېره شي. وجه د جذبه د جذبې د ډېرېدو به دای چې تاسو به ناشنا خبرې د جنت په باره کې واورئ چې د انسان د زړه ورسره الوزي سم. درېیمه خبره پکې دا ده چې کله د جنت په باره کې واورئ نو کوشش او محنت به ډېر کوئ، ځکه چې کم جنت په باره کې تاسو خبرې اوري او د ناشنا خبرې او د ناشنا اوصاف، نو دا صرف په دېم نه میلاویږي چې تا خپه په خپه باندې اچولې او کلمه دې ویلې. حدیث کې دا راځي چې له الله سره چې کومه سودا ده نو هغه ډېره ګرانه ده. ولې وي؟ الا ان سلعت الله الجنه، ځکه چې له الله سره چې کومه سودا ده هغه جنت دی او جنت ګران دی. نو د جنت ګټل صرف په تشو دعاګانو باندې نه کیږي او نه په تک خطا مونځ باندې او نه صرف کلمه ویل کافي کیږي، بلکې د هغې دپاره به محنت کې کوشش به کوي، لکه څنګه چې د ریال او د روپۍ او د ډالر دپاره کې. یو کس له ما د اوسه پورې نه دی لیدلی چې ریالونه غواړي او کور کې ناسې خپې په خپې باندې اچولي او نه مزدوري کوي او نه کارونه کوي، داسې له ما څوک نه دی لیدلی. د ریال او د ډالر دپاره ملکونه پرېږدي، ښځه، بچي، مور، پلار، کور، علاقه، کلی، هر څه پرېږدي، مسافریانې کوي. ته پته ده چې دا څه شی چې زه ګټل غواړم دا ګران دی، د دې میلاوېده دومره اسان نه دي. نو د هغې دپاره باید محنت کوي او هغې دپاره باید کوشش کوي. نو دغه شان دا جنت دی. موږ د جنت په باره کې زموږ دا سوچ دی که بس دا یو بازار دی، لکه څنګه چې هلته دا بازارونه لږي او هر سړی به پکې ګرځي. دا جنت دپاره ځان له انسانان دي، د جنت دپاره اوچت مسلمانان دي. اگر که زمونږ د اعمال د جنت قیمت نه دی، دا خبر موږ بار بار بیان کړی، زمونږ د اعمال د جنت قیمت نه دی. مخکې به راشي انشاءالله همدې مبارک بیانونو کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره حدیث کې کړې ده چې زه هم په خپل عمل باندې جنت ته نشم تلی، مګر دا چې الله راباندې رحم وکړي. نو چې پیغمبر خپل عمل د لاسه جنت ته نشي تلی او د الله رحمت ته ضرورت لري، نو ما ورته به څوک وي چې په خپل عمل به جنت ته لاړ شو.
خاص دا عمل یو بانه کی الله رب العالمین دې مهربان دی. معمولی غونته کې بس یو بانه غواړي چې د مسلمان وبخي او دې جنت ته ننه باسي، او موږ هغه معمولی کارو هم نشو کولی. د دنیا لپاره څومره منډې موږ وو، څومره کوششونه کوو، نو دا بعض مقصدونه و زما په دې موضوع باندې د بیان کولو. د هغې لپاره بیا ما یو کتاب غوره کړو چې هغې ته ویل کېږي نونیت ابن القیم رحمه الله. د امام ابن القیم رحمه الله کتاب دی، په کې هغه د جنت اوصاف ذکر کړي دي تقریبا څه د پاسه شپږ سوه شعرونو کې، او په دې کې هغه د جنت اوصاف د قرآن او حدیث په رڼا کې ذکر کړي. د دې نه مخکې چې کتاب شروع کړو، امام ابن القیم رحمه الله څوک وو؟ د خپل مشران د وپېژني، دا زموږ حقیقي مشران دي، نه هغه چې زموږ معاشره بدناموي او موږ ذلیله کوي. دغه زموږ مشران نه دي. یو سړی لګیا دی چې ډم ته یو هغه کس ته چې ګډېږي او د جنکو سره فلمونه جوړوي او ډرامې جوړوي، د خپل مشر وای. یو هغه دی چې کرکټ والا ته او فوټبال والا ته خپل مشر وای. دوی زموږ نوم روښانه کوي، نوم زموږ روښانه کیږي په دینداری سره. زموږ اصلي مشران هغه دي کوم چې د دین مشران دي، سلف چې کوم تیر شوي دي پخواني نیکان، هغوی زموږ سرونه د عزت نه اوچت کړي. شیخ الاسلام ابن تیمی رحمه الله بربر تاسو له نوم دغه اورئ په دې درسونو کې. یو انګریز دغه باره کې لیکل کړي، ګوره موږ خپل مشران نه پیژنو، انګریزان یې پیژني. انګریز لیکلی دی وایي که د مسلمانانو په تاریخ کې صرف دا یو انسان وای نو هم د مسلمانانو دپاره دا عزت پوره و. دا انګریز لیکلی، ما پخپله کتلی، وایي د مسلمانانو په تاریخ کې چې یو ابن تیمیه رحمه الله وای نو دا د دوی لپاره کافي وه، دغه عزت دوی لپاره کافي دی چې الله په دوی کې داسې انسان پیدا کړی و. او موږ خپل مشران نه پیژنو، حقیقي مشران. امام ابن القیم رحمه الله یو فقیه، امام ربانی انسان چې الله والا، شیخ الاسلام ابو عبد الله دای کنیت شمس الدین د لقب دی، د دین نور، او دا لقب په ده باندې برابر لګي. دې بعضو دا نوم یې ښودی شمس الدین او نور الدین او سیف الدین، او سهر نه ماښامو پورې په ګناهونو کې اخته وي. او نوم یې داسې یښودی چې ته به ورته حیران شي، او د ده سره دا نوم لګي، دا لقب. خپل نوم یې دی محمد ابن ابي بکر ابن ایوب الدمشقي د دمشقو، مشهور دی په ابن قیم الجوزیه باندې. ابن القیم، ابن القیم دا قیم په عربي کې قیمتي ته وایي، نو القیم مطلب قیمتي دی. دی مشهور دی په ابن القیم باندې، او دا په اصل کې یو قیمتي انسان دی. امام ابن القیم رحمه الله د سفر په میاشت کې پیدا شوی و 691 هجری کې، د پخانه انسان د 691 هجری کې، یعنی د نن نه تقریبا 300 کاله مخکې پیدا شوی، څه د پاسه 200 کاله، د نن نه تقریبا څه د پاسه 200 کاله مخکې پیدا شوی. امام ابن الكثير رحمه الله، امام ابن الكثير هغه مفسر مشهور، هغه وایي چې د ده ناشنا صفت یې کړی، وایي الله ولا د تفسیر علم ورکړی و، د حدیث یې ولا ورکړی و، د لغت یې ولا ورکړی و، هر څه ولا الله سبحانه وتعالی ورکړی و. او سبحان الله غټ صفت پکې دا و چې اواز یې ډېر ښکلی و او اخلاق یې ډېر مزیدار و.
او دا خبره د په سیرت کې راځي چې په ټول ژوند کې چا سره حسد نه دی کړی او نه د چا غیبت کړی او نه څوک تنګ کړی په خپل ژوند کې. امام ابن کثیر رحم الله وی د دب په دې زمانه کې د دنه زیات عبادت کوونکي ما نه ولیدلې سره د دومره علم او درسونو د کتابونو د شپې تهجد د ورځې روجي او دغه شان جهادونو کې شرکت دا دومره عظیم انسان. او د ده استاذ شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله څومره ناشنا خبره استاد شیخ الاسلام ابن تیمیه شاگرد ابن القیم دیسې استاذ او شاگرد مزه کوي چې ته به دې ته مخکې دی بیا چې د هغه کتابونه ګورې ته هغه ته مخکې دی او د یو بل سره مقابله کوي. او ځکه بعض علماو دا خبره لیکلې لکه امام ابن حجر وی که چرته د شیخ الاسلام ابن تیمیه بل هیڅ فضیلت نه وي صرف دا یو شاګرد دی وي دا شرف او دا عزت ولم کافی دی. او کله چې شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله جیل ته واچولی شو نو دا شاګرد امام ابن القیم دی ورسره په جیل کې و او جیل نه چې کله راووتو نو استاذ یې په جیل کې وفات شوی و او بیا دې په خپله جیل ته اچولی شوی و په دې باندې چې داسې لیکل کړي و په دې عنوان باندې چې قبرونو ته د زیارت دپاره د لری لری ځایونو نه سفرې کول دا ناروا دي نو دې د لاسه د هغه وخت مشرانو جیل ته اچولی و او د رجب په میاشت کې 151 کال د هجری 751 په دې کې وفات شوی و او سبحان الله ټول ژوند یې 60 کاله دی. په 60 کالو کې دې انسان هغه څه کړي دي چې انسان ورته حیران شي. د دې کتابونه د امام ابن القیم رحمه الله کتابونه کته د هر چا کار نه دی. دې لپاره الله خاص انسانان چې هغوی له خاص علم ورکړي چې ده په دې کتاب باندې پوهېږي. او د دې کتابونه لیکل داسې نه و چې د په کلونو ناست زموږ په شان ماښام او د ماسخوتن په منځ کې به کتاب لیکو. دا کوم کتاب چې موږ اوس وایو دا نونیت ابن القیم باندې مشهور دی، دې نوم دی الکافیه الشافیه فی الانتصار للفرقه الناجیه. کافیه او شافی جواب په مرسته د هغه فرقه کې چې قیامت په ورځ به کامیاب وي لکه د سلفیانو د اهل حدیثو د حقیقي اهل سنت والجماعت عقیده به کې بیان کړي. د دې وجه سو د دې کتاب د لیکلو تاسو به حیران شئ. د سره یو کس مناظره وکړه د الله په صفاتو کې نو د هغې نه بعد د ده په ذهن کې رالو چې راشه یو کتاب ولیکه. نو کتاب هم ولیکو د ځوان زوی او کتاب یې ولیکو او بایی که 6000 شعرونه پا عقیده بندی ولی کل 6000 شعرونه پا عقیده بندی سر بولی کل ده ده اوی کتاب لی کلو ما خام ما سوتر منز که سوکو بسی ورقی زمان ده مسئله ده بسی سبرو که ما خام ما سوتر منز که بوتی یو کتاب ولی کوی ده وی سزا دیسی اللہ سبحانه تعالی دویل ذهنو نور کلو 6000 کاله پا عمر که ده دین دمر لوی خزمت کلی چې انسان ورته حیران شي. او دغه انسان دی چې عقیده کې سلفي دی، قرآن او حدیث په منهج باندې دی، خو د چا منهج چې غلطي د هغه سره هم د ده کتابونه پراته وي، لازم د ده د کتابونو نه استفاده کوي. او بیا په دمشق کې خښ کړی شوی دی، نن سبا چې د شام سوریه د علاقه وي دغه طرف ته دغه علاقې و هلته خښ کړی شوی دی. دا کوم کتاب چې دا غینه به د جنت صفات بیانو د دې نوم خو ما تاسو ته بیان کړ الکافیه الشافیه فی الانتصار للفرقه الناجیه. په دې کې امام ابن القیم رحمه الله مخو یو ټوټه وایو د دې کتاب جنت او جنتیان. نور دا کتاب دا ول نه چې شروع کی نو په څومره گمراه فرقی چې دی په دې دنیا کې په ټولو باندې رد کړي، کاغه جهمیه دی، کاغه معتزله دی، کاغه قدریه دی، کا ارسوک دی، په ټولو باندې رد کړی د قران او حدیث پرانا کې. او قران او حدیث نه استدلال چې کله بیانوم په دې شیرونو کې بیانې او تاسو وره ان شاء الله. نو اصل دا کتاب دی عقیده ده. دا کتاب په اخره کې چې کله د عقیده بیان کې ټوله
او په دې گمراه خلکو باندې ردو کی نو بیا په اخر کې وی راشه واوره د چا چې دا روغ عقیده د الله سور کین دا غیر پر به د جنت اوصاف بیان کړي موږ کتاب دا ول نه وایو مخ یو ټوټه وایو چې اخر نه ایسه او دا کتاب مشهور دی په نونیه د ابن القیم باندې نونیه او ته به دی وې چې دا هر شعر په اخر کې نون راځي نو دې ته نونیه وایي تاسو ووري هر شعر په اخر کې نون راځي په دې کې تقریبا شپږ زره اشعار دي څه کم شپږ زره شعرونه لیکلي د ناشنا دماغ والله لازم زه ورته حیران یم کتاب لیکل اسی ګران کار دی بیا کتاب لیکل په شعرونو کې او بیا په فرقو باندې رد کول نو د هغې دپاره به داسې شعر لیکي چې ستا په دې شعر هم څوک رد ونه کړي دومره عظیم انسان دومره اوچت انسان بیا د دې شعر و شاعری خپل علمي د دې بحرونه یې هغه مسله باندې علما پوهېږي او د شاعران پرې ښه پوهېږي هغې له زه نه ځم خو د دې منظومې چې کوم بحر دی نو هغې ته البحر الکامل ویل کېږي العروض والقافیه دا یو علم دی چې شعر به څنګه جوړې او ډېر ګران علم دی مونږ ویلو یو وخت کې او ما ته خو خپل ځاني چې ګرانو نو دا علم راته ګرانو نور راته اسانو کتابونه او مسلې خو دې کتاب له چې برالو د عروض او د قافیه او د شعر او شاعرۍ ده نو دې به تنګولو شعر به څنګه جوړی او د پلانې بحر دی او د پلانې بحر دی او دا کړه به د هغې سره څنګه ملاوي او دا به دې سره څنګه ملاوي او دې د ځوان زوی پکې شپږ زره شعرونه لیکلي وایي کې عقیده بیان کړې ده د ده استاد چې شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله په هغه پسې یو کس راغلی او تپوس یې ترې وکړو په شعر کې او په خپل جومات کې ناست و نو تپوس یې ترې وکړو په شعر کې بیا په یو اعتراض هم وکړو د جواب چې هغه ورکو داسې نه چې لاړو کور ته ویلې کړو بیا راوړو بیا ورته جواب واوره حق شعر کې شروع کړه او کم ټکی چې دغه په شعر کې اخرنه راتو دی بلې خپل کې مراوست او په شعر کې ول جواب ورکو په اخر کې ته دوی غوړ یاد ساتي چې موږ شاعران نه یو د سری په ځای کوشش کو دي سي علما م دي زمکه بلې خېټه کې پراته دي الله دې سي علم موږ ته نصیب کی والله سبحانه تعالی اوس زموږ ملاقات په جنت الفردوس کې وکي والله دې زموږ بچي د امام ابن القيم رحمه الله بشان قيمتك والله دي غويت دي سي مبارك علم نسيبك سخرمان دي علم بس انسان كي خو كلا د علم قدر وتمالومي است عوامي دي سر د علم قدر دوم نزك علم نبيجين خو شوك علم بيجين دا غنه تبوسك وعلم ستوي غسر د علم قدري يوي ومسلتي انسان اور انسان وتحيرانش خا د جنت صفات او د جنتیانو صفات دومره ناشنا تفصیل په دې کې امام ابن القیم رحمه الله کړی د جنت نومونه د جنت دروازې د هغې اندازه به څنګه وي بیا چابي څنګه ده د اور به کولاوی څوک دننه په کې څه دي د حورو صفات د اوبو صفات د پیو صفات د الله سره ملاقات د پیغمبرانو سره مجلس پای کې بازار د ټول صفات بیان کړی دي تقریبا سره پاسه شپږ سو شعرونو کې الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي او ژوند راکړي چې دا به ټول بیان کړو د هغې نه مخکې چې موږ د خبره شروع کړو د جنت مبارکې نو دا خبره یاده ساتئ ټولو مسافرو ته دا نصیحت ټول مسافر ته د نصیحت ته او زما د دې مسافر ټکی نه دا مراد وانه لیکم چې د پاکستان یا افغانستان نه بهر دي مسافر ته یعنی په دنیا کې چې کم دي او ټول مسافر یو په خپل کور کې چې ته د ناسم ته مسافر یې موږ ټول یو لار باندې روان یو
یو پول بانی تیری کو اغا پول من ملاوی دا آخرت سرا صرف دی دا پار دا پول لے نور دا پول دا اسیدو دا پار دلتا نرے چی تا پا دی پول بانی ڈڑا ولگا و دش پا دی پول بانی منگ تیری کو نجدی و چی ورسو دیر غافلان لابا دی سوچ کی وی سپر اگد دیو ایک دم بیاغ سپر ختم شو اشنا خبر پا دی سپر کی نره چی ختمی دو وقی نره مالو تا بکن اشنا خبر تو با کی دیشی لگیه با دنیا کی با مسته و بس ایک دم با اللہ طرف نا اعلانو شوی و رسیدی گوتی با چی زر رسیدی لیو سپر نیک عمل سر رسیدی لیو داخو ایک دم سپر ختم شو نو دا سپر دیدی سی کی دیشی او دے سپر دوانی ختم شی کی دیشی او دے او سپر دوانی ختم شی کی دیشی پیو عبادت کی سپر دوانی ختم شی سور زمخ کی او عالم دا اردن علاقی وفات شیو نو سحر منزن بعد تیراوت تناس سپنگیر انسان نو بیچی بسی خپلوان را غیلی ناغم ملو نو یو گوته با قرآن پرتو یو گوته با ندیسی کلمه ویلو ناغی اوچه تا کلیو او ساتی واتو دا بازو خلکو سپر دیسی ختم شی زمونگ دا گنانگارو سپر بسن ختمی گی اللہ علم ختمی گی با در سوچ خبره جی زمونگ دا سفر بسن ختمی گی او بے دے دنیا دا سفر چی خطو شی بے بلی اغر سفر دی برزخ کی او بے اللہ تو ادری دا او سو خطی خبری پاتی دیو دی غافل ایو منک اللہ پا قرآن کی وی ثم ردو الی اللہ مولاہم الحق اللہ وی خبر بے ختمی گی نا بے جی کم ستاسو رب دے کم چیستا سو مالک تے داغا خوالا بورزائی سوک چی آخرت رہ دی دا دنیا داغا بسترگو کی ولش و سوک چی مرگ رہ دی دا دنیا و تا دیسی پالتوخ کارش چی دا زب سکی لی گئے ما سہر شی و ما خام شی سہر شی و ما خام شی ما شم بڑا کی گئیو بڑا پکی مڑ کی گئیو نوی پکی زڑی گئیو زور پا کی خوری کی گی با دقا دنیا دا کلا چیتا دی خبرو تا سوچو کی نا دا دنیا برا تا سپک اخکارش او زرب دی بیا دا خیرت سر و ترلیشی چیر زمان آغا جون پا کر دی چاگا عبادی جون دی زد آغا جون دا پار سکول والم چاگا دا همیشه جون دی دا با دی بیا پزرکی و ارمانی و کوشش بی و محنت با دی ستا پزرکی و بید آرمانی که دا مرگ راغی نزو تا پا خیر وی ما ولی زکر چلتا ستا شوق آخرت تا دی خوچی کلا دنیا پرش وی و بیدین وی دی مرگ نبادی سخ یری گی مرگ نیری دا پا دو قسم یو دا دیندار خلکو یری دا یو دا دنیا پرستو یری دا دیندار خلک دا مرگ نبادی یری گی چی مخ که بسکو ما دنیا پرست پا دی یری گی چی شاتران بچی خز و جیداد پاتی شو دا دی سر بسکی یریدو یریدو کی فرق تھی نور دیندار خلق مرگ تا پا دی خوشحالی گی چلی اللہ سر و ملاقات کئی او اللہ سبحانه وتعالی واقع ٹیم کی مغویلی و زیر ورکی نپری دی دا نیکان خلق چی دوی چی تا خپشی یا غمجنش ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا کمو خلکو چی داویلی چا اللہ زمانگ رب دے و بید دغی خبری پرناکی و پسوری کی جون تیر کڑے تتنزل علیہم الملائکہ اللہ وی دا مرک پٹیم چی دے ملائک را کشی دا خبار چا بسی را کزی گی دا بسی کم را کزی گی دا ناشنا خبر اکی سورتا وی اللہ تخافو ولا تحزنو وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوَعَدُونَ
الله تربنا وتقول ايش يريقي بنا در روان وخنا غم جنكيقي بنا بتير شوي وخ بسي زيري دل در كو من داغ جنك جي تاسر الله والشوي وابشروا بالجنة التي كنتم توعدوا دي جنة الإنسان شوخش نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة أما لايك وتوي مكستام القريو بالدنيا كيوم وباخرتكم ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ستانا بارا بجنة كي آغا سري جيتي غواري ولكم فيها ما تدعون ستانا بارا آغا سري جيتي غواري ستاو تزلكي كي ده هر سورة ملاوي ولي ده دومرا براخن متون ولي نزولا من غفور رحيم تو اینن ده مهربان باچا پا مل مستیا کی ده اللہ پا مل مستیا کی جسو کی اللہ پا مسناشنا مل مستیا کی دری جنتیان انسان زلہ روچه چی چی دخ جنت بسنگی چی اللہ پا کی مل مستیا کی ده جنتیانو نو مرگ ده زنکدن ده مرگ ده ده قبر اغا زندگی ده برزخ ده او بیا پا دو فرقو کی تقسیمی ده دی فاما الذین شقو ففی النار بدبخت بچر تلارش جهنم ده نو واما الذین سعدو ففی الجنة خوشبخت بجنت تننوزی اللہ پا سورة الواقع کم دا خبر کرده ده وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثًا او تاسو بتقسيم شيء بدريو طولقوك قامت بورس فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ نُخَيْلَ أَسْوَالَ بَيْ مَا أَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ سُوچَتْ شَانْ وَالَ بَيْ خَيْلَ أَسْوَالَ دایو طول گئی دی خیل اسوال واللہ وی سوچت شان دی دا خیل اسوال واصحاب المشأمة او گسل اسوال ما اصحاب المشأمة سبد حال بید گسل اسوال دا خدوش خبر ختمش یو بل بکیم دی دا دیر دا خدیر اوچت تی والسابقون السابقون او تادي كون كي هرني كيتا ننوؤنا او تادي كون كي هرني كيتا ننوتن كي جنتا دا طول نمخكي دا بيا اغا اصحاب اليمين نمو چتي اولئك هم المقربون اللو دا غدير نجديد دا اللہ دا عرش پا خیل اسبو لاری دا مقربون چی کم تی نو زینت بودی یا جنت تی و یا سدے یا جہنم تی بل زی بکی نشتی لار معلوم دا طریقہ واضح دا نتیجے میں اللہ خوالے دا دینا بات گو رتا سر سشتیم نجی تو وہ چیزیں ہم پوشے هر سوازی ہے جی هر سا اللہ بین کری لگا سنگ جمنگ پا دی دنیا پوئی ہو زانم پا زور غافلہ کری دا آخرتنا و دا دیننا یعنی منگ تا خب اتر چی جنت پا کم و کارونو ملاوی گی و جہنم پا کم و کارونو ملاوی گی منگ که هر انسان دا غواری چی دے آغا جنت تا ننوزی چی اللہ وی فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُن اللہو یو نفس تم دا پتنی چی جی جی ما سپٹ کری دی دا پارا حاغ سج دا سترگی پی اخی اگر نعمتونا اللہوی تا سنے دی محلو او حدیث کی دار حدیث جب جنت کی آغا سدی چاگر نیو استرگی لی دلی دی نیو غو گوری دلی دی او نا پزلکی دا غی سوچ چرد تیر شوئے دا پزلکی سوچ چوم نیو تیر شوئے او تا چی دا جنت پا بارکی سمر موچت سوچ کے جنت تا دین موچت دے نو بدی مبارکو بیانونو کی
ده دغه یو مقام تذکره وکاو یو نهایه اخو جهنم ده الله دې منګه ساتي. او دغه تفصیل ما په ډیرو بیانونو او درسونو کې کړي د جهنميانو عذابونه او دغه شان د جهنميانو ارمانونه ټول خبرې ما بیان کړي. او دې کې به ان شاء الله د جنتيانو تذکره کوو الله سبحانه وتعالی دې بګي منګه مشمار کړي. اگر که قوم را ډیر مخ کی تلل او خلق تری دی مخ کی او صرف دا کله چې سورلی منډه وی او دوړه شاته پاتې صرف هغه دوړه ښکاری. خو بیا هم د الله نه امید ساتو چې په دغه لار روان یو. نو الله که رانه تپوه شي قیامت پر ورځ چې ډیر شاته وی نو دغه به وایي چې الله شاته وو خو په هغه لار وو شات وو خو په غلارو کمزوري وو په عمل کې. خو بیا هم غلارو مره ټینګه کړې وه روانو کله په خپاړو کله په ملاسته کله به مځان راښکودو کله څه خو په غلار روانو. نور دغه چې کوم قومونه دي د پخاني او تلي ډېر مخکې الله سبحانه وتعالی دې ما له توفیق راکي چې زه دا حق خوازيها كما تاسوتا أو الله سبحانه وتعالى بمن طول لتوفيق راكي باغي بني دا عمل كولو أو دا زما الله بدي خبر قوالي دا طول زما توصر محبت تي دا الله ردين دا پار أو نمك بدي بني چانا پیسي غوالو نا چان دي غوالو نا چا تخزمتو نوائيو دا هر سي چيز بانو ما درسونا كوما دا سرب اور سرب دا الله دا رضا دا پار و توصر محبت تلاسا. یعنی زه دام کولی شم چې د جمعې شپه ده په چکر باندې وزم او واړه به وزم ځان سره یا د ملګرو سره ګپ شپ ولګوم. اکثر ملګري ما ته ووي تا کې دا صفت ته چې ته بهر ته نه وځې ته چکر وله نه ځې بعض له ته غوسه شوي ته په ځوانه ځواني کې د ځان نه بوډا جوړ کړی کور نه نه خوځې. زه هغو ته جواب کې دا وایم چې یو درس زما نه پاتې کېږي زما د زړه غوښې پاتې کېږي. سمر کسان انتظار کی دی درسو دا انی چی تاسو زان تا گوری چی منگا ناسیو نا نا الحمدللہ بی توفیق اللہ یو امت انتظار کی دی درسو دا انگریزانو پا ملکونو کی دا مسلمانانو پا ملکونو کی بلکہ باز پا کی دی بیانونو تا ناسی چاقا پا دی جب نپوی خدا قرآن آیتو نا ہو ری دی پارا ناسی. نا مخ کی ورزو کی وکس ما سر رابطو کرو ویزستا اردو والا ویزستا هر درس تناسی ما تسا که درس تناسی پویگ بوختو وینینا تلاوت پا کیا ورما. نو دا دی دیسی درسونو پاتی که دا زمان دا پارا اول زمان دا پارا و بیر طول دا پارا دا یو نقصان دا و غر تاوان تی اللہ دا مرگ پوری من طول لتوفیق راکی چی دیسی قسم مجلسونو کی شرک شو چی یا پا کی دین او خایو یا دین ازدکو. او زکر حدیث کی در ازی چی یا دین ازدکوا یا دین خایا یا دا دین خزمت کوا او سلورم نشگر تبابا شی پی دریو که پیو کی زنا چوا یا دین ازدکا پا دایی که وقت لگوا یا دین خلکو تا خایا پا دایی که وقت لگوا او یاد دی دین خزمت کوا بس طریقه بانده سلورم نشه. سلورم آغی دی چی نی ازده کئی نی خی او نی خزمت کئی. نو اللہ سبحانه وتعالی دی منگا با دغا دروانو کشمار کی چی دین ازده کو او وی خایوم او خزمتی موکو. امام ابن القیم رحمه اللہ وی فصلن فيما أعد الله تعالى في الجنة لأوليائه بالكتاب والسنة. دا فصل راولي دي وبيان دا دي كي چي الله چي كم جنة تير كده دي دا خبل وولياو دا پارا دا قرآن و دا حدیث برناك دا گورا مخ کی عقيدة بيان کرا ما خطا استووه كن چي دا سو اشعار دي سو دي سر پاس شپک زرا
د سره پاس شپږ زره شعرونو کې دغه اخیرنۍ حیصه ده چې تقریبا سره پاس شپږ سوه شعرونه عقیدې بیان کړه. نو اوس وی واوره څوک چې د قرآن او حدیث په عقیده باندې رواني الله به دله څه ورکوي. اوس دا واوره هغه چې د چا منهج د سلفیت اهل الحديث اهل الاثر اهل السنه والجماعات حقيقي اهل السنه والجماعات وخاص الداوية داوية خبر منك طول بدي جدا داخلتي بدي عنوان يوصو مسالي اولاني مساله و دا فصل په بیان د دې کې چې الله چې کوم جنت تیار کړی دی هغه به څنګه وي. مطلب دا شو جنت تیار کړی دی یعنی جنت شتي جنت وس شتي. او دا زموږ عقیده ده چې جنت او جهنم د دواړو وشتي. الجنة والنار موجودتان ندوان وشتي قرآن كان الله زيب زيويلي أعدت للمتقين الجنة تيار كلي شوي دي دا تقوى دار وخلق دا پراني تيار دي. او دغشان حدیث كي تدار ازي چه جهنم و جنة دي يو بل سر مباحثة وكلا يو بل سر خبر وكلا مطلع چه جهنم مشتي جنة مشتي. دغشان چه حدیث كي رازي جهنم الله ته شکایت وکړو نو شتي ځکه شکایت وکړو. نو اوس جنت او جهنم د دواړه شتي. بله مسله پکې دا ووي دغه جنت الله تیار کړی دی د خپلو ملګرو دپاره اولیاء الله. د اولیاء الله څوک دي؟ د الله په قرآن کې بیان کړي الا ان اولیاء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. إيمان راولة التوحيد مضبوط تي زان ساتي دا گناونونا. نو لن تعريف دا الله دا دوست دا دي چي پا توحيد كي مضبوطي و دا پیغمبر پا تابداري كي مضبوطي دا ولي الله دي. ولي الله زمان پا دي ملکونو كي تاسي گب جوڑ شوه دي تكينا چطه ناوله هونده که بناسی سخا بین بتخیجی بریت به بخلک پراتی گیره به خریلی خزو پشن به بنگلی لاستا چهولی غالو تا به میلون پراتی سخا پسخا چرسیان بنگیان به بخوا که ناسی جی دا دیر غطولی اللہ ری لگوه دا اللہ نا حیاءو کمانا شرم تالا ندر جی دا ناوله تا دا توی دا اللہ دوست زوی مدیستا دوسته که دیشی پا مام گزارو کی چی تا تزدو مرا سپخ کارم چی دا تا دی زمان ملگره که نوی تید اللہ سنگ ملگره که اکثر دی ملگرو تا داویم زمان پر ملکونو که چی تا لیوانی روانی اکثر تی رڈکی مچازی تشی مچازیم بایی سخا پسخای ادی جی ما چلی دا رسیدلی و سید دغا رسیدلی براولو تا سر با بیٹکی اسی استا ملگره با ازان سر با پروگرامونو تم بوزی او رشته و سرمو که او بکی نه زن سر خو نگرزه دیسی سخا سره ده زن سر و قمقل نگرزه لیوانه خو نگرزه زن سره کن ده اللہ ده پاره ملگره شو ده اللہ ملگره شو ده اللہ ملگری اغا اللہ با قرآن کی ذکر کردی سيماهم في وجوههم من أثر السجود. الله يدعوه بمخونو كرنا يدع عبادة تلاس پاك خلق وخيار خلق تيز ذهن والا خلق درانة خلق ديندار خلق دلان يريدون كي خلق دل الله ملگري سيدنا ولا ما ولا داني هو الله ملگري سيد الله ملگري موز بنا کی در اللہ عمل کرے خصوص را بنایسی در اللہ عمل کرے گڑی گرہ گڑی گرہ اللہ عمل کرے چرسو سیکریٹی بسکی در اللہ عمل کرے در پلانے صوفی در وزن سر جیب کی کیرے دگا تچیو تا اولیاء اللہ وے اولیاء اللہ الذین آمنوا وکانوا یتقون دوی در پار اللہ در جنت تیر کرے نو دی ولی اللہ تکی نگپ مجوڑا ہوئی چی چا تمزل غواری باغا باندی ولگوی پلانه رسم ولی اللہ ای داگه چی معلوماتو که نا غریب تاقیدم نی معلومه اللہ و تم نی معلومه و دیو تو ولی اللہ وی داگه نباد بیا امام ابن القیم رحمه اللہ
دا خبره بیان کړی ده چې جنت حقیقت سره او صافي سري او د دې لپاره به هر قیمتي شی خرج کې څنګه به حاصلې او به دا خبره هم ذکر کړې ده چې د دنیا نه به زړه تورې هله به ته جنت ملاوي. نو شروع د دې شعر نه کړې ده: يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان. اي غختون كيا دا خيستهرو او طلب كو او طلب كون كيا دا غوي سر دا يوزي كيدو پا جنت پا آغا جنت كي چا غدا ميشة جون دا پارا دا يو هميشة پاتي كيدون كيدي. حورا خوهم معلومة دا چا غصتا وي او دا دي حورو تفصيل بمخ كرا جدلت آغا دا حورو تفصيل نبياني خو صرف اغا شروع ده دی نوکره. سوال بزله که دارازی وی ای غختون کیا ده هورو؟ نو بجلت که خود هورو نوچت نعمتو نشتی شتی که نشتی کم نعمت ده اللہ دیدن ده اللہ رزا ده بجلت که دی نوچت ندی. نو ولی امام ابن القیم رحمه الله ده خطاب ورکی وی یا خاطب الحور الحسان اے دا خیستہ حور غختون کیا بھئی جنت کی اوچھت نعمت دارے نا مطلب دا غدہ نہیں جب جنت کی اوچھت نعمت دارے خدای تشویقن ذکر کو دا شوق دا پارا ابتدا دا دی سی تکی نوشی نمخ کے بیتا بغور سرا ہو رہی ہے دا حور دا دی تکی نے شروع اکڑا یا خاطب الحور الحسان نستایو شوق پیدا شو. نور مطلب دانه لیچه پا جنت کی جو خیستی شئی چی دا غهوری دی نا پا جنت کی طول نوچت نعمت اگر اللہ سبحانه تعالی دیدن دے و دا غیر تفصیل روان دے چی دا دیدن با سنگ کی گی او پا کم کم وقت کی با کی گی او سنگ با اللہ رخ کار کی گی جنت یانو تا طول تفصیل با میں انشاءاللہ پا دی بیننو کی رازی. وطالبا لوصالهن او اے غخت تون کیا دا دی چی یوزیشی دا دوی سرا بی جنت الحیوانی پا آغا جنت کی چی آغا میشه پاتی کی دون کی دے لکھو منگ طول غوارو کنا غوارو کنے غوارو حورو سرا یوزی کی دا پا جنت کی پا آغا جنت کی چی آغا میشه پاتی کی دون کی دے. حیوان مطلب دلتا دا حیوان ندے حیوان مطلب چی آغا میشه پا کی حیات تے جون پا کی دے لکہ اللہ دا آخرت مبارک ہوئی وَإِنَّ الدَّارُ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانِ او یقیناً جون دا آخرت او کور دا آخرت دا میشہ پاتی کی دون کے کور دی. بیا ہوئی لَوْ كُنْتَ تَدْرِي مَنْ خَطَبْتَ وَمَا طَلَبْ تَبَذَلْتَ مَا تَحْوِي مِنَ الْأَثْمَانِ کچرتا تپوئی دے چی تسوک غواری وی کچر تا تا پوئی دے چی دا تا سوک غواری او سشی طلب کے نو تا بخرج کرے وی حق سا چی تا سر دی که قیمتی دی و که سپکتی و غار سا بدی ور کرے وی لو کن تا تدری کچر تا تا پتا وی من خطبتا و ما طلبتا دا تا سوک غواری و دا چاپا طلب کی لگیای بذلت ما تحوی من الاثمانی تا سر چی قیمتی صدی دا طول با دی خرچ کرے وی اس یو انسانی پا دنیا کی او یو خیست جنی وینی او باقی پسی ولگی او آغی تعلیمون ام کری دی او علمون ام کری دی او جیداد و سرم دی او چت زنان دا نو دا دی دا حاصل اولو دا پارا با دا دیر محنتو نکی کنخ پا بخبا بندوا چه و ناس بای نا کی دیشی دا اولانی جرگه چی دی ولیگی اغوی را واپس کی خود دی با بیا دوی ما دری ما دا غیر پارا با محنت کی کوشش بکی زکر چی دت دا غجنه حقیقت معلوم دی کم چی دی واری ندلت تا تا امام ابن القیم رحمه اللہ وی که تا تا پتوی دا دا غورو کمی چی تغواری نتا سر چی قیمتی سری دا هر سب دی ورکڑه وی قیمتی سر قیمتی هر سن قیمتی مونگی سر زمون دا جون دے نو دا دی جنت دا بار خلکو دا جونم خوری کرده پورا جون
چل موږ له جنت راکی. او كنت تعرف اين مسكنها جعل السعي منك لها على الاجفان. او كچرت تات دا پتوي چې دا هوري وسيږي په کوم ځکه، يا تات دا پتوي چې دا جنت د وسيدو د زه په کوم ځکه دي، نو تا به کوشش کړی وی په مزل کې، نو که په خپو باندې نشوې تلی نو په زنګنانو به روان وي، که په زنګنانو نشوې تلی نو په خپاړو به روان وي، که په خپاړو نشوې تلی نو په کوناټي به دې راښکودې روان به وي، او که دغه هم نشوې کېدې نو په سترګو به دې سفر کړی وی. دا باڼني دې ته اجفان وایي باربۍ کې، تا به په دې بڼو باندې سفر کړی و. په انسان کې د ټولو نه کمزوری شی هغه دا باڼه دي، سترګې. نو وی که تا ته د جنت قیمت معلوم وی او د حورو قیمت دته معلوم وی او د حورو د اوسېدو ځای دته معلوم وی، نو تا به دومره محنت کړی وی چې په دې بڼو به دې سفر کړی وی خو ځان به دې جنت ته رسولی وی. ولقد وصفت طریق مسکنیا فإن رمت الوصال فلا تكن متواني. او ما قيده بانك كلا غلار متوسط اخوة، يعني ما ابن القيم رحمه الله يشارك يا عقيدة كما تريدين مخك بانك كلا وما توسط غلار اخوة اغا عقيده ميت اخوة تي سوكو سيدغ والي بدي جنت كينو دغا عقيده بي. فإن رمت الوصال كتغوالي تي يوزي شي لدي هروسرة، او کته دا غواړي چې دې جنت ته ورسي، فلا تكن متواني، نو سستي به نه کې ورې. الله اکبر، دا به نه کې سبا وبېږه. او مړه چې بوډا شم بیا به توبه وباسو. امام القیم رحمه الله وایي جنت غوښتونکی دا خبرې نه کوي چې سبا و بل سبا. د جنت غوښتونکی او د حورو غوښتونکی دا ټکی نه استعمالوي چې کله مې بچی وشي بیا به توبه وباسم، ګیره به پرېږدم، کله چې بوډا شم بیا به ګیره پرېږدم توبه وباسم، نه. فلا تکن متواني، لیټ کېږه به نه او سستي به هم نه کې. د هغې دپاره به محنت کې، کوشش به کې سحر ماښام. نو ځکه یې تا ته څه وي، اسرع وحث السیر جهدک انما مسراك هذا ساعة لزماني. نو بیا تادی وکا او د خپل مزل لږ تیز کا، کوشش کوه. ناشنا خبره دا کړې ده سبحان الله، و یقینا ستا د مزل یو ساعت دی د زمانې. دې څه مطلب شو؟ مطلب د دې دا دی، یو ساعت د زمانې یعنی ستا د ژوند چې ټول روانې که نه ټول شپېته کاله او یا کاله، په دې کې ته منډه ووه، کوشش وکړه د جنت د ګټلو دپاره تیز شه. وایي دا ټول ژوند د آخرت په مقابله کې دي سیدی لکه یو ګنټه. د یو ګنټه ته کوشش نشي کولی، هسې دا خو پرېږده. جنت ته ننوته و پای کې د همیشه دپاره ژوند، او جهنم ته ننوته و پای کې د همیشه دپاره ژوند. ولیاذ بالله، صرف د قیامت دې ورځې ته وګوره، 50,000 کاله یوه ورځ ده. نو د 50,000 کالو په مقابله کې ستا دا وړوکی ژوند چې هغه 50 کاله دی، زموږ چې د ګینټې نه هم کم دی، دا د ګینټې نه هم کم دی. او په سورت النازعات کې الله دا خبره کړې په آخره کې، کأنهم یوم يرونها لم يلبثوا الا عشية او ضحاها. کله چې دوی دا قیامت ویني، موږ د ورځې څه وخت تیر کړی دی، معمولي د غرمې وخت هم تیر کړی. نو په دنیا کې هم غټې خبرې کولې، بنګله جوړوم او کور جوړوم او بچی دي او ښځې دي او نوسی دي او کړوسی دي. خو ته داسې لګیا وې لکه ستا چې زر کاله عمر دی. اوس ته دلته څه وایې چې خو زه د غرمې یو وخت یا د ورځې یو وخت مې تیر کړی؟ امام ابن القیم رحمه الله وایي کوشش وکړه، کوشش انسان د دې جنت لپاره، او چې ته څومره هم کوشش کې نو دا د آخرت د وخت په مقابله کې یو ګنټه هم نه ده. فاعشق وحدث بالوصال النفس وابذل مهرها ما دمت ذا امكاني. عاشق شوي دهورو، عاشق شد سيجي دهورو. وحدث بالوصال النفس
او زړه کې نیت وکړه د رسیدو. ها یو سړی عاشق شو په حوري باندې او محبت کوي د حورو سره، نو بیا به اراده وکړي د رسیدو. دویم کار دا دی، نو دریم کال دا دی، وبذل مهرها او مهر ورله ورکا. پری کې که ناسي چې حورې به ما ته داسې میلاو شي، نه دا ستا غلط ګمان دی. د یو نیم سړي ته چې ووایي چې واده کې که نه، یاره واده ته مې سخت زړه کېږي، ښه نو د واده دپاره خو به څه محنت او کوشش کوي، نه داسې جنۍ په کار دی چې زموږ له سره کړي. یو دا کښېنه کښېنه، ډډه ولګوه، ودې نه لیده د جنۍ او نه دې ولیده ښځه. ته چې جنۍ غواړې هغې دپاره به یو څو کارونه کې، یو خو به اراده کې پخه دا جنۍ به ستا خوښه اراده به کې، بیا به مهر ورکې. ما دمت ذا امکاني چې څومره دې وسي او طاقت تشتینې، ما ابن القیم وي دا مهر ورکي. او مهر د حرو هغه ایمان دی او نیک عمل دی، دای مهر دی، نور څه د الله نه غواړي. د دغه اوچتو زنانو مهر هغه ایمان دی او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري او نیک عمل. نو عشقوکا د حورو سره، بیا د هغې نه بعد اراده وکړه د میلاوېدو، نو درېیم کار به څه وکړي؟ مهر بوله بیا ګورې. بغیر مهر نه جنۍ میلاوېږي؟ نه میلاوېږي. ته چې دې دنیا کې د دنیا والا زنانه ځان له ګورې، دا به تکه توره مي، دا به بدرنګه مي، سبق به هم نه وي ویلی، ناسته پاسته بولم نه ورځي، هیڅ بولم نه ورځي، خو تېره وستی شي د پلار د کور ناسې نشي راوستی. مهر به ورکې، نو دا هورې به تا ته هسې میلاو شي. هغې دپاره به څه محنت کې، کوشش به کې. دلته یې دا عشق ټکی استعمال کړی دی، او د دې عشق ټکی انشاءالله تفصیل یو څو شعرونو بعد درته بیا کوم چې ولې امام ابن القیم رحمه الله د عشق دا ټکی دلته استعمال کړی. الله اکبر. ناشنا مهر یې خوویلی دی په دې روان شعر کې، واجعل صيامك دون لقياها ويوم الوصل يوم الفطر من رمضان. روجه ونيسوي دا غير ملاقاتنا مخكي سو نيسا روجه ونيسوي. ما ابن القيم رحمه الله او بكم ورج وسر ملاو شوي نو غورز بي يوم الفطر من رمضان، دا غورز بدو روجماتي رمضان. عيد الفطر تعيد الفطر وهي كان ولي روجي خلق ماتي كان يو سلاوي مام زال لنونية ابن القيم را ولي دا بكور كيو ترجمه مشتي كي دا زال سر ترجمه مقورا خان دا وطبيع زكي جي بويه وبنا لازم بعلماء تزنگنان ما توي دا ترجمه دا سمات لو دا روجه ونسا وسي مام لقيم پا مام دمر وقدر روجه نسي جلا آغا مرگا پوري بزر روجه نسم. نه، روجه په دوه قسمه یاد ساتي. یو هغه روجه ده کومه چې معروفه ده، د سحر د راختو نه نور ډوبېدو پورې د خوراک څښاک شهواتو نه به ځان منع کړي. دویمه هغه روجه ده چې د ګناهونو نه به ځان منع کړي. نو تا ته وایي روجه ونیسه د ګناهونو نه، ماتوم به کله دا روجه وي کله چې دغه حورو سره میلاو شو، دغه ستا اختر دی که نه. بیا یعنی دا ټول ژوند ستا د رمضان میاشت ده، اختر به کله راځي؟ چې کله جنت ته ننوتې بیا روژه ماته کړه. خو د هغې دپاره به روژه نیسې، روژه به نیسې د حرامو نه به ځان منع کړې، د غلط نظر نه به ځان منع کړې، د غلطو خبرو نه به ځان منع کړې، د غلطو کارونو نه به ځان منع کړې، د غلطو عقیدو نه به ځان منع کړې، د غلط منهج نه به ځان منع کړې. دا روژه چې دې ونیوه نو بیا به ماته کړې د حورو سره، او څه ناشنا روژه ماته به یې هغه. الله یې موږ ټولو ته نصیب کړي. عثمان بن عفان رضی الله عنه، ظالمانو خوارجو څلوېښت ورځې یا پنځوس ورځې د هغه د کور نه چاپېره ګیره اچولې وه، نه یې ورته خوراک پرېښودو، نه یې ورته څښاک پرېښودو. او په کومه ورځې چې شهید کو، نو هغه ورځې خوب لیدلی و چې پیغمبر ورته وي عثمانه روژه ماته به موږ سره وکړي.
نن بيرو جماعت من سرك ولي زكي عثمان بن عفان سرب اغر وجندني ولي چي وبينس كلي يا چي دي خوراكي نكونا عثمان بن عفان داغين غتر وجني ولي دا اغسدا نقونهونو نزان ساتي تم روچت انسان عثمان بن عفان ناشنا روجا حرام خو پریدا خو حرام دی خو بپریدی پریدی خو دا خبره به کوله وی کله چې زه د سمات کوم یا لمبه مززان ته نګورم ما چاوتې ولي وی د الله نه حیا راځي دا مو سی وروجه ده یو ويوم الوصل يوم الفطر من رمضان وی د ملاویدو ورځ د هورو سره دا بستا د اختر ورځي تغروجين بخلاش نبي سوي وجعل نعوت جمالها الحادي وسر تلقى المخاوف وهي ذات أماني تلقى المخاوف وهي ذات أماني وإذا دغى هورو دا صفات أورا چه دا پا انسان كي تيزي رولي تيزي دا سر رولي تیزی دا نیکو عمالو اتصفات اوری جدا خودی روچی تی زنانه دی نو دا با زسنگ گتم دا غیر پارا با تا محنت که امام بلقیم رحمه اللہ وی و سر مزل که وی مزل ناشنا خبر دو کرا تلق المخاوف وحی ذات امانی او دا ساتا پا مزل که با دا یرو سر مخامخ کیگی دا سخت سر مخامخ کیگی خو یری گی بنا گو رہے تو چی حوری گٹی او جنت گٹی دائی دا پارا پا مزل کے پا دی مزل کے با سخت رازی ہناوی پا دغا سختو کی یو امن پروت تے یو سکون پا کی پروت تے ندیس نچتا دے یو سو سختو دلاسا غلار پر اینے دے گو رہے حدیث کی دا رازی چی جنت اللہ ڈکڑے دے دا سختو دا مصیبتونو نا پٹکڑے دے پائے کی سا مطلب دے دی مطلب دا دے چی دیتا با ماغ سڑے دنن ندی را دو کرا چیزا با دا حورو سر ملاقات کوم و دینداری دی شروع کرا سبا ترا و ماما و نکا و قوم ویر ولی بیا دی کار پری خودو امام لقیمون بودی نبی دی مامولی سخت و دلاس ریلار بیا بدلا کرا اخو جی ما تی وحابی ووی وی اخو جی ما تی وی وی تا مذب خرس کرے اخو ما تی وی تا با دا کور نو برسو اخو ما تی وی چی تاس را بغم خادی پریدو تو ایری دی نبیاد ساتا چی سو گیری گی دا دی مصیبتون نو دری سختونا او صبر نیشی کولے پا دی کی او دی دین اگر پڑے پریدی پا دی مصیبتونو کی امام ابلقیموی دی دا جنت ترسی دیم نیش سکی دا خود دیر نعمتون دی دا نعمتون ایسی پاسان اخو نمیلاوی کی وز دا دین بعد امام ابلقیم رحمه اللہ دا دنیا سپکاوی بیانی دا جنت تفصیلی صفات چی کم شروع کی گا خو پر روان اشعارو کی دو پر روان درس کے بے منگ شروع کو چابیانی او دروازی او نومون او دا طولی خبری خو تا تا دا غیر نمخ کی دا دنیا سپکاوی بیانی او غوگو تا کی دی واللہ العظیم که دا اشعارم پا غور سر ووری دو گنا دا دنیا نمم دا زلو بلکل تور شی او اخیرت تا بدی بے شوقی سو امام القيم رحمه الله لا يلهينك منزل لعبت به ايدي البلا مذ سالف الازمان غافل دينكي دوكنكي تا ديسي كور چلو بكري دي پاغي باندي لسونو دا زرخت يا لسونو دا زروالي دا پوخا زمانينا تفصيل داري وی غافل دی نکی تا دیسی کور کور کم یو دی؟ دنیا دا کور تا غافل نکی دا دیسی کور دی چی دا پا دی کور بانی لوبی کری دی فناکی دو یعنی پا دی کور بانی دا فیصل شیو دی چی دا بختمی کی کل من علیها فان سچی دی اللہ وی دا بختمی کی امام القیم رحم اللہ وی دا کور دی دوکنکی گوره دا خوی دا پخا زمانی نا پا دی بندی لوبی شوی ختم شوی دا با ختمی گی چطا دوکدی نگی دا دنیا گره
هغه د جنت تذکره شروع کړي ولاړ بګي دنیا ته وجدا وا چې د دنیا شوق دې د زړه نه نه وشته د اخرت شوق ستا په زړه کې نه پیدا کیږي. علي بن ابي طالب رضی الله عنه به دا خبره کوله وي د دنیا هم بچیشتي او د اخرت هم بچیشتي. خو دا نشي کېدی چې یو سړی دي د دنیا په بچو کې مې او د اخرت په بچو کې دي، دا نشي کېدی. لازم به یو تاوړي، یا خو به د دنیا په بچو کې او یا به د اخرت په بچو کې. نو ځکه تاته امام ابن القیم رحمه الله نصیحت کوي وي دغه کور دې دوکه نه کړي، دا کوم چې زړېدو طرف ته روان دی، د نړېدو طرف ته روان دی، د فنا کېدو طرف ته روان دی، د خاورې کېدو طرف ته روان دی، دا دې چېرته دوکه نه کړي. ګوره بیا سوی، فلقد ترحل عنه كل مسرة وتبدلت بالهم والأحزان. یقینا وی کوچ کړی دی د دې دنیا نه هرې خوشحالۍ او د دغه کور نه هرې خوشحالۍ، او بدل کې پریخي دي غمونه او سوچونه او فکرونه او خفګانونه. سناشنا حقیقت ویلې دي په دنیا کې خوشحالۍ شته؟ ها، صرف غم دی او درد دی او تکلیف دی او سوچ دی او فکر دی. نو وی چرته د غمونو د دنیا خوخه نه کی ګوره، او چرته د غمونو د سوچونو د فکرونو د کور په آخرت باندې دی له ترجیح ور نه کی. لیونی بی چی د غمونو کور رالی او د خوشحالو کور هغه خرسی. نو تا ته وی وی د دې دنیا نه د دې کور نه خوشحالو کوچ کړی دی، په دې کې غمونه دي، مصیبتونه دي، تکلیفونه دي، امتحانونه دي. او دا خو الله په قرآن کې ویلي چې ما د ځمکې اسمانونه پیدا کړي دي لپاره دي چې زه تاسو باندې امتحان وکړم، په تاسو کې څوک ښایسته عمل کړي. سجن یضیق بصاحب الایمان لكن جنة المأوى لذي الكفران. وی دا دنیا جیل دی چې تنگ شوی دی په ایمان والو باندې. خدا دا چې جنت ته اوسېدو دی د کافرانو لپاره. هغه حدیث ته اشاره کړې ده چې دنیا الدنیا سجن المؤمن، دنیا د مؤمن څه دی؟ جیل دی. و جنت الکافر، د کافر جنت ته تزور کافرانی نه کنه. څومره آزاد ژوند چې څه زړه غواړي هغه کوي. موته دیو جیلی جون تیرو سکه دا خبره ده ساتی دا باز وی زمان پا شریعت کی حریت تی نا عام تکی بنه حریت زمان پا دین کشتی خو آغم پا حدودو کی دن نا نور اللہ منگل دیس حریت نده را کرده چی ستا سو کوئی آغا با کوئی بلکه یو قانون ده قرآن و حدیث ده دی پرناکی با جون تیره جیل ستا وی خودی ته وی کنه یو جیلی پروت ته به جیل کې خمزدار خوب کې دز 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 وره وته وټکو روزه لکه پیشی ده دې ته نه ګوري چې ده خوب دی یا دې ستړی دی بیمار ته به تلای کې پروت وی خمزدار یخی سی لګېدل او د خزی په خوا کې او پسته تلای او پسته بلستن आवाज وشو دیو आवाज کون کې طرف نه حي على الصلاة حي على الفلاح الصلاة خير من النوم. دجي نشي زنا زما چې نزي بیا برسول الله بلی صاحب کتاب کې خدا دنیا جیل لے ویلی دو مخامخ شراب پراته دی، مخامخ چرس او هیروین پراته دی، مخامخ جنکی گڑیگی، مخامخ زناگانی کی گی، ولیاذ باللہ خواہشات و توی وی تب کم سوکا. ان النفس لامارتن بسون، خواہشات خو انسان تا غلط کار وی خو تا دا جیلی بشان جون تیرے تا دا غطرب تا نشت لے. زخیر دے دا یو رز با بکی منزون ونکم، دا یو رز با عبارتون اگمون نا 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 تب جون اغا سنگ چی اللہ ویلی اغا شام بطیرے دے زمان اسنا دا پارا جیل لے زمانگا جنت پا آخرت کی دا اللہ دے منگ تنصیب کی مخ کہتو نتیر شو کن
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم. الله جنت کی سغوالی کوئی زلو شراب سکا مسکے زلو شو دہور سر لوبی کو مکوے زلو شو چکری لگو ما لگوے نہ موشتی نہ عبادت شتی نہ دا مانی سپا بندی شتی دا جنت تے دا جنت تے کافرانو با دنیا کی جوڑ کرے دل دلی گیا جی خدا دا پر باخرت کی جیل لہو سن اشنا جیل لہا بیا دیزی کتے ان اشنا واقع بیانکم ذہن تمیرالا امام ابن الحجر رحمه الله. امام ابن حجر رحمه الله امام ابن حجر فتح الباري مؤلف ده صحيح بخاري شرح كده سبحان الله ده الدين ده مشهران وده علماء تبجي طول ده يوبل لمخكي دي طول ده يوبل لمخكي دي والله ده امام ابن القيم تذكره كده ابن حجر مخي تراه امام ابن حجر رحمه الله دا قاضیان و قاضی و نو پا آغا وقت که آغا با پا ٹانگا کی گرزی دو پا آغا وقت که ٹانگا دی سی و یعنی دنن تقریبا شپک سو سر پا شپک سو کالا مخ کی یو سو پا آغا وقت که ٹانگا دی سی چلکا نن سبا چلی سر قیمتی گانے نا آغا پا یو یهودی باندی تیر شو آغا یهودی غوڑی خرسول غوڑی او کپڑی پا بد حلوی او امام ابن حجر رحمه اللہ پا دغا تانگا کی ناس تے و خمزے دار او یہودی ود رو یو سوال کو مغیوک وی تا سو دا نو ہے چی دنیا دا مؤمن جیل لے و دا کافر جنت تے گو یاو دا پیغمبر ویلی وی تا دیکھ پلال تو گورا ما تو گورا جنت کی تے کزے ما سناشنا اعتراض دے خود دغا علماء بمخی دائی ترازون ایسو من دی اگو تیو خبر سیده دیگه خوصد شک نیشتی وی سنگ سیده وی سیده دا تچی دا کم جون وست تیره کنه دا تچی وست ولاره دا خیرت پا مقابله کی دا جهنم پا مقابله کی تا وستم پا جنت کی ازاد خویی کنه جنت نشو زخوی ناسم پا تانگه که کپڑی میم مزیداری دی خوبیام دا جنت پا مقابله کی وستم زبا جیل کیه ما اور مرضی مطابق جو اپنی چمتے رہے صرف پر ٹانگا باندی سے جنت شو صرف پر سپا کپڑو باندی دا جنت شو کم زکی دا آخرت جنت تو کم زکی دا دنیا نعمتو نا دا خویس نہیں دا آغا نعمتو نا بمقابلہ کی دا ایو واقعی میں مخیطرالا کچھے تا سوک دا اعتراضو کی چی پلانے مسلمان خو پا سم نعمتو نا کی پروت تے امنگا پلو زیو کافر ولی دا سوال وقتو نو سنگ دے پا جنت کی دے و دے پا جہنم کی پا جیل کی دے میں جوابی تاسو وارد ہو چی دا جواب ورکڑو امام ابن حجر رحمه اللہ چا تا ورکڑو یہودی تا ورکڑو خواہ یو شیر با بلو آئیو او باقی بان دیو بیلے درس ختم ہو دیگی ٹیم ختم شو دنیا خبر کئی نوی چی سکانوها اہل الجہالت والبطا لتي والسفاهة أنجس السكان وسيدون كده دي دنيا يا جاهلان دي يا ناراست دي يا كم عقل دي چه دير پلتی وسيدون كده دي دنیا اس کے سوق دي شير ترجمه وي مطوله چه سوقم با دنیا کی وسيد دا پلتی نا دیزی که امام القیم رحمه الله اشاره کئی آغا دنیا والاو تا چی دنیای غورا کردی دا پا آخرت بانی نو امام نقی ہوئی دا دیر پلی تو سیدون کی دی دا دنیا دیس خوب دنیا کی پیغمبرانم جون تیر کردی صحابہ کرامم جون تیر کردی پا خپل بکی دی امام نقیم رحم اللہ جون تیر کردی نو بیدام پلی تو نا مطلب دلتا داری چی آغا دا دنیا و سیدون کی پلی تی کم عقل دی لیونی دی ناراست دی عقلی کار نکی چی دنیای غور کردی دا پس باندی با آخرت باندی زلخو میکیگی چی لگیا سہارا پوری استاو زلکی گنی سہارا پوری لگیا جنت تا اصاف واللہ العظیم که دا زلتی مری خوی انشاءاللہ کاللہ مالا جون راکو جون دےو ما او اللہ توفیق راکو پا دیر روان اشعارو که تاسو آغی سواو رای دا جنت ببارکی چی
زړه به ناس په دنیا کې دا زړه به ټوپونه وي جنت ته، او د الله بدر کې هیڅ کم نه دي، او الله مهربانه باچا دی. کله ناکله یو خبرې ته لاسم سړی وبخي. بني اسرائیلو کې یو ښځه او زیناکاره سپی ولیدو، جبه یې راویستې وه د تندې نه، نو هغې ولې د کوی نه اوبه راوویستې، سپی له ورکړو، الله وبخله. موږ چې دلته کینو را جمع کیږو د الله دپاره، د الله نه امید دی چې انشاءالله الله به مبخي. او الله ته دې ذکر وایو چې یا الله ته موږ یینې، ته زموږ خبرې اورې، ته زموږ د ګناهونو نه خبرې، ته زموږ د کمزورتیا نه خبرې. یا الله یا الله تا ګواه کوو چې دا درسونه، دا بیانونه، دا مهنتونه صرف دې دپاره کوو چې ته رانه راضي شې. نو یا الله ته زموږ نه راضي شې، الله دې زموږ نه راضي شي، الله دې موږ ته دغه جنتونه نصیب کړي. او الله سبحانه وتعالی دې د دنیا د دې مصیبتونو، غمونو، دردونو، فکرونو نه دې الله موږ ساتي. انشاءالله باقی به با روانه هفته کې چې کوم درس بایي کې به بیانو. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.